د الله فضل له جانان خده د الله فضل له جانان خده او طبيعت می لګ لګ د بیگان خده د الله فضل له جانان خده او طبيعت می لګ لګ د بیگان خده وسره تسلی وی چې مرم در پسی وسره تسلی وی چې مرم در پسی او تانا تنه ویل چې ستانه خده وسره تا سلوی چې مرم در پسی او تانا تنه ویل چې ستانه خده او چې ستا په حسن زکات کیږي کنه چې ستا په حسن زکات کیږي کنه تپوس به وکړو د مولا نه خده او زما کمنه دا کو یو باسي زما کمنه دا کو یو باسي دغه د سوال د باران خده یو غزل لر تویم چی لالونا با می بدی شو خو وسرا باندی خلگی لالونا با می بدی شو خو وسرا باندی خلگی و کانونا با می بدی شو خو وسرا باندی خلگی و گوتی با می غوک تکڑی او نیغ بطری نتیر شو ما گوتی با می غوک تکڑی او نیغ بطری نتیر شو ما سازونا با می بدی شو خو وسرا باندی خلگی و گرانا چی تو آئی چی وی کا جو کوم ای خوشالیم چته وای چې وای کا جکومې خوشاله يم کارونه به می بدی شو خو وسره باندې خلګي او شیر دې پکې چې چتا په زنه کې خاو دو او دې خندل خکلی شو چتا په زنه کې خاو دو او دې خندل خکلی شو خالونه به می بدی شو خو وسره باندې خلګي او دا ډیره مده کیږي چې یو تا په خوب کې وینم دا ډیره موده کیږي چې یو تا په خوب کې وینم خوبونه به می بدی شو وس را باندې خلګي او کتور بو کسپین بو خما به ورته نه کاته کتور بو کسپین بو خما به ورته نه کاته رنگونه به می بدی شو وس را باندې خلګي او پیغام را لېګلې دي چې دا دانش ته وایا پیغام را لېګلې دي چې دا دانش ته وایا شیرونه به می بدی شو وس را باندې خلګي یو اتنه روان شیرونه يم خو خیر شي دا چې ستاد سترګو نم دی دا چې ستاد سترګو نم دی دا زما پزړه کې غم دی ته زما د ژوند کې مې ستا په ژوند کې څه شي کم دی دا چې ستاد سترګو نم دی دا زما پزړه کې غم دی ته زما د ژوند کې مې ستا په ژوند کې څه شي کم دی دا پیزوان د شوندو لر کڅوک به وچی چې لړم دی دا پیزوان د شوندو لر کڅوک به وچی چې لړم دی بیا دې دواړه شوندې سره ک بیا د سرو ګل موسم دی بیا دې دواړه شوندې سره ک بیا د سرو ګل موسم دی او ستا په خله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دی ستا په خله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دی چرته بوت دی او مندر دی چرته خوده دی او حرم دی چرته بوت دی او مندر دی چرته خوده دی او حرم دی او دا پتا باندې چې ګران يم دا په ما د خوده کرم دی دا پتا باندې چې ګران يم دا په ما د خوده کرم دی او بس دا دوه می دښمنان دی یو می ځان دی بل غنم دی بس دا دوه می دښمنان دی یو می ځان دی بل غنم دی په سنم کې مینا نشته خو په مینا کې سنم دی او ستا په لاړو کې شفا ده دا دارو دی دا مرهم دی ستا په لاړو کې شفا ده دا دارو دی دا مرهم دی او ستا علاج په دوایانو او زما غ په دم دی ستا علاج په دوایانو او زما غ په دم دی او په ټول کلي کې ناری شوي د دی بوټ د لاندې بم دی په ټول کلي کې ناری شوي د دی بوټ د لاندې بم دی او ګرانه چې انسان دی په ما ګران دی چې انسان دی په ما ګران دی چې انسان دی محترم دی دوی شیرونه نور ویم چې خدای خبر ولی خو مرګي ته مې تیار نه شوه خدای خبر ولی خو مرګي ته مې تیار نه شو ویل یې دا ګناه مې نه شوه دا مې یار نه شوه په ما یې دوه ګوټه ګوټلی دي دتلو نه یم په ما یې دوه ګوټه ګوټلی دي دتلو نه یم او هغې بلها جامونه اوسکل خو خماره نه شوه او ویل یې کینه وزګارېږم راځمه درله ویل یې کینه وزګارېږم راځمه درله و مودې مې تېرې په دې ځای شوې خو وزګاره نه شوه ډېره ډېره مننه نن مې لیده د خدای نه ډېر خفه و نن مې لیده د خدای نه ډېر خفه و یو سوړانده د خدای نه ډېر خفه و نن می لیده د خدای نه ډیر خفه و یو سوړ انده د خدای نه ډیر خفه و چې سایه د پلار لیدلې نه و هغه واړه د خدای نه ډیر خفه و چې سایه د پلار لیدلې نه و هغه واړه د خدای نه ډیر خفه و دا چې ولاړو د لندو پسترګو هغه باڼه د خدای نه ډیر خفه و دانش
چې پښتنو نه به خدای ډیر خفه وو، چې پښتنو نه به خدای ډیر خفه وو، که پښتانه د خدای نه ډیر خفه وو. مننه.